دا خدای پاک دی وبخي حمزه صاحب به دا خبره کوله چې که سړی غواړي چې خلکو کې درد او احساس را وپاری که نه باید جونګړو ته لاړ شي. دا خبره ځکه وایي چې ته به د شعر دپاره به په یو ټکي پسې ټوله شپه به چورت وایي خوب به نه کوې، مګر ته چې لاړ شي او یو کلي مخکې تېرېږي یو ماشوم چې هغې ځای کې یو بل ماشوم ته چې غږ وکړه چې والکه ته دلته راشه، وایي دا ورته داسې دا ټکی وکړه چې یو فلیسوف ورپسې شپه ورځ ګرځي مګر د کلي یو ماشوم چې دی هغه دا ورځنۍ یادوي. نو دغه ولس یا خلک چې کوم دي دا په د دې ژبې په جوړښت کې ډېر مهم ارزښت لري. څنګه تا څه وي زما سوالونه خو ډېر دي، ما خوښه مې تلیفون ته به ځواب ووایو ډاکټر. تلیفون ته به لږ وروسته ځواب ووایو، کراره به راځو. ځینې داسې سوالونه شته چې هغې ته باید مونږ ځواب، ځکه چې زمونږ کتونکو کېدای شي زمونږ دا پوښتنې د خدای وکړه تاسو ته ستومانه کوونکي واقع نه شي، ډېر داسې پوښتنې دي چې هغه به کېدای شي ستاسو پوښتنو ته هم یو څه ځواب وویلی شي. او بل مونږ غواړو چې دغه موضوع داسې ډېرو خلکو ته یوه پېچلې موضوع ده چې قدم په قدم باندې راشو چې دا سوالونه چې دا که سړی آینده وخت کې دې نه څوک استفاده کېږي بیا استفاده ورنه وکړی شي. مونږ په دې پښتو متلونو او لنډیو کې یوه لنډۍ مونږ او تاسو لرو، هغه داسې وه چې دیوال سوره کړه دسمال را کړه، پلار دې خټګر دی بیا به جوړ کړه دیوال، بیا به جوړ کړه دیوال. محققینو او څېړونکو په دې باندې داسې هغه کړي چې دغه لنډۍ په افغانستان کې دا د فیوډلي نظام دا د ځمکې د حاکمیت نظام هغه لومړني وختونه دي چې ښځو ته لا دا حقوق نه و چې د کور د دیوالونو نه بهر ووځي، مګر احساس خو و که نه احساس د خلکو سره و. اوس دا چې دا به څو سوه کاله پخوا څومره کاله پخوا به دا خبره شروع شوي، یو اسانتیا راوستې ده، هغه دا چې تاریخ پوهان بیا دا څېړلی شي چې افغانستان کې چې دغه قبیلوي نظام مات شو، افغانستان کې چې دا د غلامۍ او مریتوب نظام مات شو او ځمکه چې وه هغه په اصالت باندې وګرځېده، دغه وخت کې دا لنډۍ ویل شوې. اوس نو کېدای شي زر کاله، دوه زره کاله، پنځه سوه کاله اسانتیا نو دا خو دغسې بیا معلومه نه ده، خو دومره په لنډو باندې منظور چې د نن سبا د آبادۍ د دیوالونو د دې ته مونږ وګورو، د نن سبا نسل ځوان چې دی هغه ته دا فکر ته نه راځي چې د دیوال د خټو څنګه کېدای شي، ځکه چې اوس خو هر څه بدل دي. نو دغسې یو وخت راشي نو دا پته لګي چې دا د خټې دیوالونه د خټو نه جوړول په کومه طریقه باندې جوړول، بیا څه نو بیا دا یوه لنډۍ چې تا کومه وې دا نه یوازې د ادب په لورې د وخت په لورې د تاریخ په لورې په دغه لورې سړی بیایي، بیا دغه چې کوم د آبادۍ بیا نور انجینیرینګ ساینسز دي نو هغه علوم چې دي هغې طرف ته چې په دغه وخت کې د خټه دیوال بیا پکې دا بوس ګټول بیا د هغې د پخوالي دپاره د نور سیزونه نو ډېر سیزونه داسې چې دي بیا دا انکشاف وشي په دغسې دا هم یو برکت دی د لنډیو د متلونو یا د ټپو یا د فولکلوري ادب چې هغه ډېر سیزونه خانه کوي. نو دا خبره ده ډاکټر صاحب د راغو شو دې ته، تاسو په خپله ښه لیکوال هم یاستئ، محقق او څېړونکی هم یاستئ او شاعر هم یاستئ. پوښتنه به داسې مطرح کړو چې زموږ په افغاني ادب کې د نظم او نثر په رابطه باندې کله خبرې راته وکړي ښه وي، او په دې نظم او نثر کې چې دا د ژبې یو مهم توکي دي که نه، ژبه په دې باندې ژوندی ساتل کېږي، په دغې باندې بیا زموږ او ستاسو د نومیالیو پوهانو او شاعرانو خوشحال بابا، رحمان بابا، حمید بابا، د دې خلکو خدمت باندې به هم لږ لږ رڼا واچو. او دا د هرې ژبې ادب چې دی هغه په دوو توکو دوو اصنافو کې وي، یو یې شاعري ده او بل یې نثر دی. او دا هم تر اوسه پورې چې مونږ کتلي د نړیوالو ادبیاتو د تاریخ په زمر کې
نو د هر ژبه د ادب شروع ابتدا د نظم نشوي دا بیا نثر ورپسې ورستو راغلی دی دا بیا په ژبه باندې دومره قدرت په یو وخت کې هغه ماحول دا ټول سیزونه داسې مختصر او داسې کم و چې هغه په نظم کې بیانېدای شو کله چې دا د علومو د علمونو د فنونو که هغه سماجی ټولنیز علمونه وو که هغه نور علمونه وو که دینی مذهبي علمونه وو د دې بیا د تعلیم او تعلم او د زده کړې د لارو چارو یا داسې د نور ضرورتونه راپېښ شو نو بیا نثر په وجود کې راغی نو دغه نثر چې کم د پښتو نظم خبره مونږ وکړه چې مونږ ته کم لیکلي آثار تر اوسه پورې په لاس راغلي نو زاړه آثار د دې په نظم کې دي بیا که مونږ د فوکلور نه سوا هم خبره کوو فوکلور کې هم سندرې دي او ټپې دي نو بیا چې کله دغه دور ته مونږ راځو نو شروع خو شوې ده په د نظم ډېره پخوا خو چې کله نثر ته راځو مونږ ته وړمبی کم سیز معلوم دی نو په 612 هجري کې د سلیمان ماکو یو کتاب دی تذکرة الاولیاء په نوم باندې چې اوسو پاڼې موندلې شوې نو هغه تذکرة الاولیاء چې دی د سلیمان ماکو د هغې نثر ته چې مونږ ګورو ډېر ښه نثر دی وروسته خو بیا تکلفات راشي ډېر نور داسې رسمیات راشي رسمونه راشي چې یو سیز ګران کړي او لږې کمپلیکیټډ کړي پیچیده یې کړي نو بیا وروسته چې کوم څېړنې کېږي او نقد راځي چې ژبه څنګه په کار ده نو هغه بیا وروسته نورې خبرې نو دا په لنډو په درته دا خبره وکړم چې د سلیمان ماکو د تذکرة الاولیاء د نثر نه پس چې بیا مونږ ګورو راځو وروسته نو بیا د نورو ژبو اختلاط او اثرات یا ارتباطونه دا دي دا اغېزه کوي د پښتو په نثر باندې نو پښتو نثر کې بیا د مقفا او مسجع دور چې مونږ وایو د عربی او یا دغسې د فارسي هغه زاړه نثرونه او بیا دا د پښتو زاړه نثرونه لکه د پیر روخان خیر البیان دی د هغې د نثر یو انداز دی چې د مقفا مسجع رنګ لري بیا ورپسې بل چې کوم اهم کتابونه د اخوند درویزه بابا دي د دغه دور هغه د دینی تعلیماتو د مذهبي تعلیماتو یا د تصوفي چې کوم تعلیمات دي د هغو کتاب دی نو هغه نثر جدا دی بیا خوشحال خان خټک په وړمبي واره دا یو انقلابي قدم پورته کړی دی چې د هغه ته دا احساس دا اوس په شلمه صدۍ کې ماهرینو دا خبره وکړه چې یو ژبه هله ترقی کولی شي چې د وینا او د لیک ترمنځ فرق کم نه کم کړی شي لکه دا نور تصرفات ته نه وځي پخوا به د علم ژبه د ملا صاحب ژبه یا دا به بدله وه د ولس ژبه به بدله وه د کتاب ژبه به د علم ژبه بدله وه ولس ژبه بدله وه نو دا اوس په خوشحال خان خټک په هغه دور کې دا احساس کړی وه نو هغه چې کوم خپله ډایري بیاز هغه لیکلی دی نو په هغې کې د هغې په باره کې دوست محمد خان کامل مومند د هغه داسې وایي چې داسې ښکاري لکه چې خان په حجره کې په کټ کې ناست دی او خلک ناست دي او هغوی سره خبرې کوي یعنې دومره یې رانږدې کړو عامو خبرو اترو ته به خو د هغه نه پس بیا خوشحال خان شعرونه هم چې د خلکو خوښېږي د همدې د خاطره چې هر څوک یې وګوري بیا دغه نثر بیا په بله بله لاړو د هغه مسی چې کوم افضل خان هغه تاریخ مرسه ولیکله نو بیا هغه مکلف مسجع هغه رنګ چې کم به کلاسیکی نثر به ورته په دې وایو چې د نورو ژبو په اختلاط له وجې نه دغه رنګ اختیار کړی نو هغه بیا هغه ګرانۍ ته لاړو نو دا د پښتو نثر چې دی دغې پړاوونه راتېرېدو نو بیا په 19مه صدۍ شلمه صدۍ کې چې کله دا منشي احمد جان او مولوي احمد او دې خلکو د انګریزانو دپاره یا د نور دا کیسې نثري